یو سلو شپېتو نه زیات خلک چې دی نو هغه په حق رسیدلی دي. څلوېښتو نه زیات خلک چې دي نو هغه دې ټایم کې لاپته دي. د هغوی د تلاش لپاره اپریشن شروع دی. ریسکیو 1122 دې ټایم کې د خیبر پښتونخوا په مختلف ځایونو کې چې دی نو سرچ اپریشن شروع کړي دي. هغې کې ټولو نه زیات متاثره چې کوم ځای دی نو هغه ضلع بونیر دی. هغې کې تاسو به وګورئ دریای سوات چې دی نو دې ټایم کې هائی فلو لیول کې روان دی. هلته چې دی نو هلته هم چې دی نو د فلډ سچویشنز دي مختلف چې دی نو سوات کې هم دغه شوي دي کورونه وغیره ډیمیج شوي دي سکولونه ډیمیج شوي دي. څه کسان هم چې دی نو هغه په دې اوبو کې لاپته شوي دي. نو هغه ځینې فلو چې دی نو هغه په 400 او په دغه باندې را روانه ده چې دی نو دې کې 15 کسانو دا د پېښور نه روانو په مومند باندې باجوړ اړخ ته تلو. هغه امدادي سامان وړلو دې دوران کې مومند غرونو کې چې دی نو د هغې ټاور سره چې کوم کمیونیکیشن دی هغه بند شو نو هغې نه پس چې دی نو هغه کریش شوی دی. هغې کې 15 کسان سره د 2 پایلټانو چې دی نو هغه په حق رسیدلی دي او هغوی چې دی نو هغه جست خاکي ریسکیو 122 ایمبولینس کې چې دی دې ټایم کې پېښور ته راوړلی کېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو. کاشف عارف یم خیبر پښتونخوا ریسکیو په هډ کوارټر کې موجود یم. په خیبر پښتونخوا کې د سیلابي صورتحال د وجې د مړو شمیره زیاتیږي. صورتحال ډیر خراب دي. دلته د ریسکیو خیبر پښتونخوا ټول مانیټرینګ کېږي. دلته موږ سره د خیبر پښتونخوا ترجمان بلال فیضي صاحب موجود دي. سره خبرې اترې کوو چې د ټولې صوبې صورتحال څه دی او په کم ځایونو کې خطرات نور هم زیات یا کم شوي. ډېره مننه د وخت راکول. څه صورتحال دی د سیلابي څومره مړي شوي دي په ټوله صوبه کې مجموعي توګه باندې بیا چې کوم زیات نقصان شوی دی هغه په کوم ځای کې؟ جی د ټیمه پورې ریسکیو 1122 تقریبا 3300 نه زیات خلک چې دی نو هغه ریسکیو کړي دي. دغسې که وګورئ نو یو سلو شپېتو نه زیات خلک چې دی نو هغه په حق رسیدلی دي. څلوېښتو نه زیات خلک چې دي نو هغه دې ټایم کې لاپته دي. د هغوی د تلاش لپاره اپریشن شروع دی. ریسکیو 1122 دې ټایم کې د خیبر پښتونخوا په مختلف ځایونو کې چې دی نو سرچ اپریشن شروع کړي دي. هغې کې ټولو نه زیات متاثره چې کوم ځای دی نو هغه ضلع بونیر دی. هغې کې سلو نه زیات افراد چې دی نو هغه په حق رسیدلی دي. او هلته چې دی نو 3 تحصیلونه دي چې کوم ځای کې هلته د ریسکیو 1122 اپریشن شروع دي. دې کې د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی علي امین ګنډاپور صاحب چې کوم خپل هیلی و هغه هم چې دی نو حصه اخلي لګیا دی. او هغې کې اوسه پورې موږ تقریبا 800 نه زیات خلک چې دی نو هغه هم موږ دغه ته ورسول حفاظتي مقامات ته ورسول. دې نه علاوه چې دی نو زموږ د پېښور مردان او صوابۍ نه 15 ایکسټرا ایمبولینسز او ورسره 50 اهلکاران دا هم چې دی نو دا بونیر ته لیږلي شوي دي چې هلته میډیکل کیمپس وغیره ولګوي. هلته چې څه ضروریات دي هغه ورسره پوره کړی شي. اوورال چې خبره وکړو نو زموږ تقریبا د 1800 نه زیات اهلکاران چې دی نو هغه په مختلف شفټونو کې حصه اخلي لګیا دي. 280 پورې چې دی نو هغه زموږ اپریشنل ګاډي په دې دغه کې حصه اخلي. بارانونه او چې کوم دغه د لاسه کلاود برس د لاسه چې کوم نشیبي علاقې دي 410 شوه دغسې نوشهره شوه مردان او صحیح صده پېښور دلته هم چې دی نو موږ خپل عارضي پوینټونه جوړ کړي دي. اوورال موږ 80 پوینټس جوړ کړي دي. هغې کې زموږ 229 چې کې هغه زموږ غوطهخور تعینات دي. هغه 40 غنټې موجود وي. خدای نه خواسته په سیندونو کې څوک ګیر شي ټریپ شي نو هغه روباسي. وختي موږ یو 15 کسان چې دی نو هغه ته موږ دغه نه راوښکل د 400 نه. او که تاسو دیر کې خبرو کوئ نو موږ 6 کسان د اوبو کې چې کوم ګیرو هغه هم موږ راوښکي دي. نو اوورال اوس هم چې دی نو زموږ امدادي کاروایانې چې دي هغه شروع دي. دې کې اطلاعات دا هم راځي چې په بونیر کې چې کوم دی صورتحال ډیر خراب دي. په تقریبا ډیر تعداد کې خلک چې کوم دی هغه بې درکه شوي دي. اوس هم د هغې دپاره تاسو څنګه وي اپریشن جاري نو څه تعداد معلوم دی چې څومره خلک بې درکه دي؟ بیا شپه را روانه ده نو د شپه کې ریسکیو اپریشن چې کوم دی هغې کې بس دغه نه راځي؟ بالکل ریسکیو 1122 دې نه مخکې هم د شپې اپریشنز کړي دي. موږ سره خپل ایمرجنسي لایټس هم وي ماسکینګ ټاور هم وي. هغې نه چې دی موږ عارضي لایټ استعمالو. هغې سره که وګورئ نو اوسه پورې 40 پورې چې دی نو کسان هغه موږ ته اطلاعات دي چې یاره دا کسان لاپته دي. مزید داسې هم ځایونه به وي چې هغې کې لا اوسه پورې چې دی نو ایکسس نه شوی. نو زموږ کوشش دا دی چې ټول هغه ځایونه چې کوم ځای کې سیلابي دغه چې دی نو دغه شوی دی مسایل جوړ کړي دي جاني یا مالی هغه ټول ځایونو ته ورسي چې څومره خلک دي که هغه هر ځای کې ټریپ دي یا گیر دي یا لاپته دي هغه ټول موږ راوباسو. د خیبر پښتونخوا حکومت 2 هلیکاپټرې په ریسکیو اپریشن کې خپل ریسکیو کاروایانې کو یو پکې کریش شوی دی.
د دې حوالې سره سره ریسکیو اپریشن د هغې ملبه وغیره څه دغه شوی دی که نه جی بالکل دا ټوټل چې دی نو د کې 15 کسانو دا د پېښور نه روانو په مومند باندې باجوړ اړخ ته تلو هغه امدادي سامان وړلو دې دوران کې مومند غرونو کې چې دی نو د هغې ټاور سره چې کوم کمیونیکیشن دی هغه بند شو نو هغې نه پس چې دی نو هغه کریش شوی دی او هغې کې 15 کسان سره د دوه پایلټانو چې دی نو هغه په حق رسېدلي دي او هغې چې دی نو هغه جست خاکی ریسکیو 122 ایمبولینس کې چې دی دې ټایم کې پېښور ته راوړلی کېږي هغې نه پس به بیا د هغو ابای علاقو ته منتقلې کېږي دې نه علاوه دویم چې کوم جهاز دی نو هغه دې ټایم کې د بنیر په مختلف امدادي کاروایانو کې عیسی خلی لګیا دی په لاندې سیمو کې چارسده مردان نوخار بیا داسې پېښور کې هم زیات دې کې څه خطرات شته دی جی بالکل تاسو کو وګورئ دریای سوات چې دی نو دې ټایم کې هائی فلو لیول کې روان دی الته چې دی نو الته هم چې دی نو د فلډ سچویشنز دي مختلف چې دی نو سوات کې هم دغه شوي دي کورونه وغیره ډیمیج شوي دي سکولونه ډیمیج شوي دي څه کسان هم چې دی نو هغه په دې اوبو کې لاپته شوي دي نو هغه ځینې فلو چې دی نو هغه په 400 او په دغه باندې را روانه ده او الته هم چې دی نو مونږ آلریډي خپل کیمپونه هم جوړ کړي زموږ کسان هم هلته موجود دي نو انشاءالله دې اړخ ته چې دی نو زموږ امید دی د الله نه چې ډېر ښه انتظامات به وي او چې کوم ارد ګرد علاقې دي هلته موږ آلریډي اګاهي مهم شروع کړی دی خلک چې دی نو هغه موږ اویر کړي دي ډېر زیات